السلام علیکم. سنیزینګ پرنجې چې ورته خلک وایي دا چې وایي بند کې نقصان کوي. دا څه نقصان کوي؟ سنیزینګ چې دی دا کله کېږي نارمل طریقه دا داسې ده کله چې وایرس بکټیریا پنجه یا ډست پارټیکل دوړې موړې یا الرجي یو چا سره وي یا پرفیوم خوشبو دا چې کله پوزې سره ټیټ شي په دې کې خاص قسم ریسپټر هغه دماغو ته میسج ویسي چې دا مطلب پلتو شي راغلی دی دا پریشر سره بار کا نو انسان دومره تیز پریشر لګي 160 کیلومتر پر هاور مطلب یو غنټه کې عام ګاډي چې 140 120 کیلومتر سپیډ وي په یو غنټه کې نو دا 160 کیلومتر پر سیکنډ باندې دومره پریشر ولګي دا انسان نو دا بار کې ځکه ته دین وی چې د ټیم کې الحمدلله چې مطلب تا جراثیم درلو ته خبر هم نشي بار شو خو یو کس دا بند کو په زور خراب کو نو د 160 کیلومتر سپیډ دنه د کې ابزاب شو دنه پکې غیب شو نو ضرور به د باندې زړه باندې بوج راځي دماغ پر دماغ چې کوم سیستم د غیب باندې پریشر راځي غوږ پردیش کولای شي او د سترګو چې کوم وړ رګونو دغه هم ډیمیج کولای شي نو دې د وجې نه په زور دا نه دي بندول پکار او دا چې کله کېږي چې انسان اړخ ته مخکې چې بل چاته نه وي ځکه موږ انفیکشن ډیزیز خبره کړو دغه چانس هم چې بیا ولګي